لندی کوتل یعنی لوارگی که دنوم موتی شاعر بابای غزل امیر حمزه خان شنواری نهیشتم تلین غندا دزل انتظامیا او یوت اپیر لخوا د حمزه بابا سوسایټی په نگرانی کې تر سره شو یاد غونډه ته د پښتونخوا بلا بلا سیمونه او د ننګرهار څخه شاعران لیکوالان او دیبان راغلی وو حمزه بابا ته د کیدت ګولونه او پیرزوینې وړاندې کړې غونډه ته ویناوال وویل چې حمزه بابا یوازې یو ښه شاعر نه بلکې یو ښه صوفي او ډرامه نګار هم و ریډیو پېښور لپاره یې تر دریو سو زیاتې ډرامې لیکلې وې مننه درنخ دا زه په اول ځل نه یم راغلی په دغه خاورو کې یو لال پروت دی او هغه موږ مجبوره کوي چې د ډېر لرې نه راشو هغه دیدن وکړو یو تسلیت میلاو شي او د هغه تسلیت نه پس ډېر په سکون سره لاړ شو حمزه بابا ډېر لوی نوم دی حمزه بابا ډېر لوی نوم دی هغه د پښتنو چې څومره هم پښتانه دي پښتو ادبیاتو کې موږ ګورو نو چې موږ کوم بنیاد ته ځو د خوشحال بابا نه لړۍ شروع کیږي یا د هغې نه مخکې ځو نو دغه لړۍ چې ده نو په دغه کې یو ښکلې کړۍ چې ده دا د حمزه بابا ده حمزه بابا د دې دور یو لوی شاعر و ویناوال وویل چې حمزه بابا په شاعرۍ کې د خوشحال بابا کومیت هم شته د علی خان سوز هم شته او په هر کال باندې مېم سدا مناویږي او حمزه بابا چې که نه دا د لویو لویو شوراو کې لکه خوشحال خان شو رحمان بابا شو رومي شو ایران شاعران شو سعدي صاحب شو شرازی شو دا مقابله کې په کار ده چې موږ ته خلک په مغه مقابله کې په مغه نظر کې حمزه بابا ته خلک وګوري ایا دا غونډه هر کال د حمزه بابا په مزار ترسره کیږي چې ورکه شاعرانه دیبان د مقالو ترڅنګ یو آزاد مشاعره هم کوي او ورسره ورسره د موسیقي محفل نه هم خوند اخلي د غونډې ته یو بل مشر بصیر بیدار ستوري راغلی و هغوی زیاته کړه چې د حمزه بابا د نوي نسل لپاره د اکیډمۍ درجه لري باید هغه ځوانان چې حمزه بابا یې نه وي لوستی یو وارې خماخه حمزه بابا ولولي مینوال شینواري وحدت نیوز لنډې کوتل